د ننګرهار ولایت اوسیدونکو وايي افغان حکومت او وسلوالو طالبانو د په قطر کې د سولې د روانو خبرو اترو پر مهال د امتیازاتو پر ځای د جګړې درولو فکر وکړي. د ولسی غونډه د تلی پاسلې ورېشتمه د ننګرهار کامی ولسوالۍ کې د ولسی جرګې د غړي میرویس یاسین لوري د سلګونه قومي مشرانو او ځوانانو په ګډون جوړه شوې وه. په غونډه کې د قطر د سولې د مذاکراتو ملاتړ وشو او له افغان حکومت او وسلوالو طالبانو غوښتنه وشوه چې بند وکړي او سولې ته لار هوار کړي. غونډې ته د خبرو پر مهال د ولسی جرګې غړي میرویس یاسینی وویل که قطر کې د افغان سولې خبرې پایل ورنکړي د افغانستان حالات بلې سوري هم بدتر شي. یاسینی پر افغان حکومت او وسلوالو طالبانو غږ وکړ چې د سولې په مذاکراتو کې د امتیازاتو پر ځای افغان ولس له جګړې خلاص کړي. د وایي موږ د سولې روانو خبرو ملاتړ کوو، خو نه د تیرو اتلس کلونو لاسته راوړنې قرباني کولی شو او نه هم د نظام د ړنګېدو اجازه چاته ورک. خو دا وروستی چانس هم دی، نو باید افغان حکومت او وسلوال طالبان د امتیازګرۍ نه تیر شي او ملت خپل کړي. دا ملت باید د خپل حق غوښتنه وکړي، دا باید راجګ شي. هر څوک چې رسول غم لکه ایمن ته موږ دارې نه تمجید کوو، هر څوک چې د دې افغانستان په حدود اربا کې اوسېږي هغه د دې خاورې مالک دی. مو پرې دې شنوړم ټوټه ټوټه کې په دې ولسی غونډه کې د ننګرهار ولایتي شورا غړي اجمل عمر هم د جګړې له اړخونو د اوربند غوښتنه وکړه او افغان حکومت او وسلوال طالبان سولې ته وهڅول. هغه وویل د جګړې قرباني ولس دي، افغانان دي او عام خلک دي. باید حکومت او طالبان د ولس په خاطر نور له جګړې لاس واخلي او سوله وکړي. ولس د هڅه تاسو کولای شئ، تاسو کولی او موږ جزیو موږ تاسو نه بغیر هیڅ هم نشو کولای. دا نن چې موږ ولاړو هم تاسو ته ولاړو، او که تاسو د هغه موږ سره بدرګه کوي دغه موضوع د اوربند او طالبانو سره سولې او په حکومت باندې فشارونه او دغه د طالبانو د حکومت بنبست ماتول دا په غږ او په اتفاق کېږي. د هغه د کامې نه انتقال کوي ښار ته او بیا کابل ته، تر څو رئیسنی صاحب دغه موضوع موږ مرکزي سطح باندې ویسو. د غونډې یو بل ویناوال او د کابل پوهنتون استاد سید اکبر یو له اوسني بد وضعیت څخه د افغانستان د خلاصي او هیواد کې د وجګړې پایت رسیدو لپاره له ټولو ولایتونو څخه یو ولسی حرکت د پیل غوښتون کې شو. خو د ولسی جرګې غړي میرویس یاسینی بیا وویل چې د ختیځو ولایتونو د ځوانانو په ملتیا د داسې یو حرکت د پیل هڅې کړي چې پر افغان حکومت وسلوالو طالبانو او نړیوالې ټولنې د خپلو غونډې لاریونونو او نورو اعتراضونو له لارې فشار راوړي چې جګړه پای ته ورسوي. دوی دوحه کې د افغان حکومت مذاکراتي پلاوی د تایید وړ وباله او د دواړو اړخونو له مذاکراتي پلاوی څخه د سولې په خبرو اترو کې د نرمښت غوښتنه وکړه.